سلام دوستانو که تاسو وګورئ نن سبا د وینټډ باره کې ډېر زیاتې خبرې کېږي په سوشل میډیا باندې. هر یو کس لګیا دی د وینټډ باره کې خبرې کوي. بعضې کسانو یې ما دومره وګټلې، بعضې کسانو یې ما دومره وګټلې. داسې کسان شته چې هغه غریبان एकदम وارخطا شي، هغه په وینټډ باندې نه پوهېږي، هغې آنلاین کله کار نه دی کړی، هغه وایي چې د فلاني وګټلې او زه پاتې شوم، نو زه اوس څه وکړم؟ نو دغسې کسان نه بیا اکثر کسان غلطه فایده اخلي او خپل کورس پرې خرڅوي، یا پرې مثلا ورته وایي چې بس وینټډ ایپ درته زه انسټالوم، زه درته سیټینګ کومه، ماته پیسې راکړه. نو ګورئ د الله نه ویرېږئ، دا وینټډ یو ډېر ساده ایپ دی، خو دغه بیچارهګان چې مثلا بیخي آنلاین کار نه کړی دی، دا وینټډ هم یو غر دی، یو په غر باندې ختل دی، یو غټ څیز دی ورته. نو کوشش کوئ خلکو ته فري وینټډ وښیوئ، خلک پوه یې کړئ. که یو خواته د وینټډ فایدې ورته ښیوئ، بل خواته ورته نیګیټیو سایډ هم وښیئ. داسې هلکان شته چې په وینټډ باندې کار شروع کړی، 2 هفتې 3 هفتې کار شروع کړی، یو اکاونټ یې بلاک شوی، دویم اکاونټ بلاک شوی، دریم اکاونټ بلاک شوی، اخره کې وینټډ پرېښی دی. او کم سامان چې د کم کسان نه اخیستی هغه هم پرې تاوان شوی. نو زیاتره کسان خو دا وایي چې راشه بس ما سره د هول سیل لپاره سامان شته او دا واخله او هغه واخله، خو دا ورته نه وایي چې په دې باندې اکثر ستا اکاونټ بلاک کېدی هم شي، چې بلاک شي ته څه کوې، د هغه ورته نه وایي. خو زیاتره کسان د خپلې فایدې سوچ کوي، که بل هر څومره نقصان کوي د هغې پروا ورته نشته. همیشه خلکو ته رښتیا ووایئ، همیشه خلکو سره کومک وکړئ. وینټډ د امیزون غوندې نه چې ته به ورته ډېره زیاته سټډي کوې، ته په ځان اول پوهېږې بیا پرې کار شروع کوې. وینټډ باندې ډېر په ساده طریقه ته کار شروع کولی شي. همدغه شان ایبی هم ډېر سخت نه دی چې ته پرې مثلا حیرانه پاتې شې زه څنګه کار پرې شروع کړم. ایبی باندې ته ډېر په اسانۍ کار شروع کولی شي. که ټیک ټاک شاپ دی په هغې باندې هم ډېر په اسانۍ کار شروع کولی شي. که همدغه شان امیزون دی هغه لږ ټف دی، هغې ته به لږ کار کوي، هغه به لږ ځان ورپوهې بیا پرې کار کولی شي. خو په دې ټولو کې وینټډ چې دی، وینټډ ډېر یو سمپل ایپ دی، ډېر په اسانۍ پکې ته په وینټډ باندې په خپله کار وکړې، ډېر په اسانۍ پرې کار کولی شي. او که وینټډ اکاونټ مو خدای نخواسته بلاک شو، تاسو ما سره کنټیکټ کوئ شئ، زه طریقه ښیم، هېڅ مشکل نشته. په وینټډ باندې ډېر په اسانۍ باندې تاسو کار کولی شئ، خو احتیاط به کوئ، ځکه وینټډ د سیکنډ هینډ څیزونو لپاره دی، اوریجنل څیزونو لپاره دی. برانډ که پرې ته خرڅوې نو اوریجنل برانډ به پرې خرڅوې. که ته پرې کاپي خرڅوې نو همیشه ستا، که ته پرې کاپي خرڅوې نو بعض ټایم کې در باندې کسټمر چې دی هغه در باندې ریپورټ ووهي، اکاونټ یې بلاک شي، یا وینټډ در باندې په خپله پوه شي هغه ستا اکاونټ بلاک کوي. نو همیشه په وینټډ باندې کار چې کوئ صحیح کار پرې وکړئ، ستاسو اکاونټ به هېڅکله نه بلاک کېږي. دویم داسې ده بعضې کسان تاسو دا وایي چې مثلا وینټډ باندې یو کار شروع کړه، یو اکاونټ یې بلاک شو، ته یې بل اکاونټ جوړ کړه، چې بل بلاک شو بل جوړ کړه. ښه صحیح ده، ما درې څلور جوړ کړه. نو ما سره خو د بینک اکاونټ بس فار ایگزامپل 2 اکاونټ دي، دواړه پکې ما ورکړه. که زه درېیم جوړم نو زما بینک اکاونټ لري، بیا به زه څه کوم؟ ځکه یو اکاونټ ته په یو کې ورکړه، بل اکاونټ ته بل کې ورکړه. یو اکاونټ ته یو ځل په یو وینټډ کې ورکړه او که هغه در باندې بلاک شو، هغه اکاونټ ته په بل کې نشي ورکولی، یاد وساتئ. نو ته چې مثلا درېیم اکاونټ جوړ کړې به څه کوې، که څلورم اکاونټ جوړ کړې به څه کوې؟ نو دا طریقې تاسو څوک نه ښایي، بس صرف درته خپل د هول سیل سامان در باندې خرڅوئ، ځان درنه خلاصوئ، او چې نور تاسو سره څه کېږي هغه ستاسو خپل کار دی. اول د وینټډ باره کې لږ وګورئ، په یوټیوب ته ډک دی، یوټیوب دنیا ویډیوګانې پکې پرتې دي. کنې زما په دې یوټیوب چینل کې د وینټډ باره کې ما ویډیوګانې جوړ کړي، اچولي مې دي پکې، څنګه پکې تاسو اکاونټ جوړولی شئ، څنګه پکې لاګین کېدی شي، څنګه پکې تاسو پروډکټ اپلوډ کولی شئ، دا ټولې خبرې پکې ما کړي. او بیا که نه ته کوم مشکل تاسو ما ته کمنټس کولی شئ، زه ته انشاءالله هغه مشکل حل کوم. الله دې وکړي چې ټول وجوړ سي، الله په خپل حفظ امان کړه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.